زمونږ ساسو ټاپک چې دی هغه د سټریننګ دی چې لومړی راځو میتګه سټریننګ وایو چې میتډ آف سټریننګ کې ساده تلوینونه دي همدارنګه تفریقي تلوینونه دي همدارنګه ځانګړي یا خصوصي تلوینونه دي ساده تلوینونه سمپل تلوینونه دي د بکټیریا د مارفالوجي لپاره ترسره کوو تفریقي تلوینونه د بکټیریا د تفریق لپاره چې ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بکټیریا ترمنځ توپیر وکړو یا تفریق وګورو همدارنګه سپیشل تلوینونه هغه تلوینونه دي چې هغه د یو بکټیریا د مخصوص ساحې لپاره کوو چې ساده تلوین کې موږ سره میتایلین بلو کاربن فوکسین کرسټل وایلټ او سیفرانین یوز کیږي همداسې تفریقي تلوین کې ګرام سټریننګ او ایسډ فایر سټریننګ کوو او په ځانګړي تلوین کې نیګیټیو سټریننګ کیپسول کوو همداسې انډوسپور سټریننګ کوو همداسې فلیجل سټریننګ کوو د انډوسپور سټریننګ لپاره چې دی په دې کې مونږ لومړی اوس مخصوص تلوینونه مطالعه لاندې نیسو چې دی نه مخکې مونږ او تاسو ساده تلوینو په سپیشل تلوینونو باندې به په بل لیکچر کې خبره شوې ده خو په دې کې په انډوسپور یا په خاص مخصوص تلوینونو باندې خبره کوو چې دې کې سلایډ د پاسه نمونه اچول کیږي تثبیت کیږي یعنی هیټ فکس کوو سمیر جوړو بیا د دې د پاسه مالچاډ گرین اچو او مالچاډ گرین چې کله واچو نو بیا د 15 دقیقو پورې دې ته موږ تودوخه ورکوو یعنی چې دغه انډوسپور باندې یا د انډوسپور دغه کم جوړښت چې دی پورې بکټیریا پورې رنګ ونیخلي یعنی دې کې د مالچاډ گرین استفاده کوو بیا دې نه وروسته دریم دغه چې دی هغه تقریبا بیا د سلایډ 1.5 ثانیو دپاره چې دی د اوبو باندې پرې مینځو خو کوشش به کوو چې سلایډ د سمیر د پاسه ډایرکټ اوبه توی نه کړو او داسې په دغه ډول باندې چې د سلایډ په یو برخه باندې اوبه توی شو بیا سمیر وینځل شي او همداسې بیا د اندوسپور پرته د حجرو ټولو برخو څخه چې دی مالچاډ گرین لرې شي یعنی مالچاډ گرین چې دی د پرې مینځل دې دپاره کوو چې د حجرې د ټولو برخو باندې چې مالچاډ گرین نښتی وي چې هغه ختم شي یعنی هغې نه د منځه لاړ شي بیا ورپسې د سمیر د پاسه سیفرانین اچو د دې رنګ په واسطه چې دی د انډوسپورونو پرته نورې ټولې برخې چې پخوا ورڅخه مالچاډ گرین د اوبو په واسطه لرې شوی وو رنګ واخلي یعنی سیفرانین بیا په دې دپاره ایډ کوو چې د حجرې هغه ټولې برخې چې هغې نه مالچاډ گرین لرې شوی دی چې هغه بیا د سیفرانین رنګ واخلي بیا راځو انډوسپور سټریننګ ته چې دلته هم لږ استفاده دغه یادونه ترینه کوو چې انډوسپور په سیش کې کومې بکټیریا کې نو دا اکثره بیسلس او همداسې کلوسټریډیم سپیشیز کې وی چې ډورمنټ ریزیسټنت سیل فرام انسایډ اینڈ سایټوپلازم آف بکټیریا چې هغه چې ریزیسټنت بکټیریا وي صحیح شو او انسایډ آف سایټوپلازم وي انډوسپور مطلب ها بیا چې دی سټریننګ ترازو چې سکیچر فلټر انډوسپور سټریننګ ترازو چې دی کې 15 دقیقو لپاره مخکې مونږ خبره وکړه چې دا به دی کې هیټ ورته ورکوو او پرایمری سټین یا لومړنی سټین چې دی په دې کې مالچاډ گرین دی چې انډوسپور ریاخلی بیا سلایډ یا خو او ډیکلرایز کوي یا وینځوي د اوبو سره صحیح شوه همداسې کاونټر سټین ود سیفرانین او اخیرنی رنګ هغه برخې چې د مالچاډ گرین رنګ نه وي اخیستی پرې مینځل شوي بیا سیفرانین رنګ اخلي او ریزلټ یې دا شي چې کم گرین دغه یا شین رنګه کم جسمونه چې موږ ته ښکاري دا انډوسپورز دي او ریډ چې موږ ته ښکاري دا ویجیټیټیو سیلز دي نو دا اکثره انتراسس گنگرین او د ټیټانوس په دغه کې چې دی په کیس کې مونږ د انډوسپور سټریننګ کوو چې کله انډوسپور مونږ وګورو بیا مونږ پوهیږو چې دی د ټیټانوس یا انتراکس یا گنگرین کومه بکټریا چې کاس کوي هغه مطلب بکټریا دلته شته دی نو انډوسپور مونږ تاسو وایو چې مونږ ته په شین رنګ کې ښکاري نو انډوسپور که تاسو وګورئ دا دی ګوره دا د انډوسپور تاسو په دې سلایډ کې کتای شئ همدارنګه بکټیریاوې کتای شئ صحیح شوه دغلته یو بل پکچر دی شاید په دې کې ښه ښکاره شي که تاسو وګورئ دا شین رنګ کې دا موږ سره سپورز دي چې بکټیریا سپور تولید کړي دي او دا سور رنګه چې کوم بیسلای بکټیریا ښکاري نو دا بکتریاوې دي یعنی دغسې یو عکس موږ ته په مایکروسکوپ کې بیا راښایي بیا راځو فلیجل سټریننګ ته چې دا مخصوص تلوینونه سلسله ده چې دې نه مخکې انډوسپور سټریننګ وي اوس راځو هغه فلو چارټ ته چې په هغې په واسطه موږ فلیجل سټریننګ دپاره یو سلایډ تیارولی شو
اول د شکار کو لمړنې ټیکس لانټ اف لیجلیټډ سیل بکټیریا داسې بکټیریا خو چې هغه فلاجلا ولري او حرکت کوونکی بکټیریا وي متحرک بکټیریا وي هغه بکټیریا کلچر کړی وي څلور سات وړاندې بیا د هغه سیمپل اخلو او یو سټیرایل واټر په یو دغه باندې اچو په سلایډ باندې د سلایډ په مرکزی برخه باندې یو ډراپ اوبه اچو او بیا چې دی بکټیریا ورسره اټ کو سمیر جوړو انکیوبیټ فار 20 منټس او د دوو شلو دقیقو دپاره پرېږدو ټیک ا ډراپ آف سسپنشن اینڈ ایڈ آن سلایډ کیپټ ان سلانټنګ پوزیشن یعنی په سلانټنګ پوزیشن کې داسې پوزیشن کې چې ډایرکټ په سمیر باندې اوبه پرونو زی دغه سي طریقې سره به دغه نیسو بیا د دینه وروسته چې دی د رنگ اچو هغه نه پس چې دی بیا مونږه دا ایر ډرای کو او هیټ فکسیشن کو د دینه وروسته چې دی بیا زمونږه سمیر تیار دی او د مایکروسکوپ لاندې کتې شو چې بیا مونږه تاسو د مایکروسکوپ لاندې دغه سي منظره مونږ ته ښایي چې دا تاسو ګوري فلیجلاس دی د دې د پارمن سټریننګ کړی فلیجلا د بکټیریا ښکاری صحیح شوه دغه عکس کې موږ تاسو کتې شو